بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه اوسئ. هغه کسان چې هلټید ده د هغه هفتې نه دې هفتې ته دوام ورکړي. د تاسو کارخانګیان هغې کې نه خلاصیږي، تاسو باید دلته هم یو څو صفحې کارخانگی وکړئ. د پنجشنبه کارخانگی مو د دغه جینه شروع کیږي. توشdag 7 januari. دلته ویلې ده titta på bilden och bocka för det rätta svaret. وایي په تصویرو وګورئ او لغتو کې وګورئ چې کوم یو یې سم ده. هر یو چې سم و ورته یو کریس کیدئ یا یو چلیپا کیدئ. ځو مخته. دلته هم عین خبر ده، دا هم د توشdag 7 januari کارخانگی ده. دلته هم ویل ده چې titta på bilden och bocka för det rätta svaret. وایي وګورئ تصویرو ته او هر لغت چې تاسو ته سم ښکاري هغې ته یو چلیپا کیدئ. دا د پنجشنبه کارخانگی دغه صفحه کې خلاصیږي او د جمعې کارخانگی د دې جینه شروع کیږي چې د جمعه 8 januari ده. ویل د سکریب یعنې ولیکئ. دلته تصویرو ته ګورئ. ټولې فکر کوم ورب ده. ورب یعنې فعلونه ده. دلته ګورئ دا چی شي کوي، هماغه دلته لیکئ. دا چی شي کوي، دلته په سویډني یو یو لیکئ. دا هم همسې ده، عین شی، ضرورت نه لري تشریح ته. دلته یو تکست ده. ویل د لیسنه او لس. وایي غوږ ونیسئ، بیا یې کوشش وکړئ چې خپله ووایئ. نیnas bostad. د نینا بودوباش په مورد کې ده. دا هم د جمعې کارخانگی ده د 8 تاریخ. زه تاسو ته یو گشت دا ترجمه کوم. ویل ده نینا är gift. نینا سوی ده واده. hon har 3 barn. هغه لري 3 دانې بچیان. hon bor i ett radhus. هغه ژوند کوي یو رادهوس کې. hon lagar mat i köket. هغه وایي ډوډۍ پخوي په آشپزخانه کې. hon duschar i badrummet. وایي هغه دوش اخلي یا سرزان مینځي په تشناب کې. hon sover i sovrummet. وایي هغه بیده کیږي د خوب کوټه کې. hon tittar på TV i vardagsrummet. او هغه ګوري تلویزیون ته د نشیمن کوټې کې. hon har en liten trädgård. او هغه لري یو وړکۍ باغچه. barnen leker i trädgården. بچیان بازی کوي هماغه باغچه کې. نینا vill inte flytta. وایي نینا نه غواړي چې د دې ځای نه کوچکشي وکړي یا لاړ سي. hon trivs bra. هغه د دې ځای نه راضي ده یا د دغه ځای نه راضي ده. اوس دلته ځینې سوالونه ده د نیnas bostad په هکله. دا هم د فریدا کارخانگیان ده. تاسو دلته اول سوال کې ویلې ده hur bor نینا. وایي څه رقم ژوند کوي نینا. i ett radhus, i ett lägenhet, i en villa. په یو رادهوس کې ژوند کوي، په لګنهیت کې ژوند کوي یا هم په ویلا کې ژوند کوي. تاسو معنی پوهیږئ؟ فکر نه کوم ترجمه. رادهوس هغه کور چې څنګ تر څنګ ده. لګنهیت هغه آپارتمان غوندې. ویلا یو کور چې چهارطرف داسې چسبېدلی همسایه ونه لري. هر یو چې تاسو ته سم ښکاري هماغه جواب تاسو حلقه کوئ. دویم سوال کې ویلی ده یا دویم پوښتنې کې ویلی ده what your hon i köket. وایي هغه څه شي کوي خپل آشپزخانه کې. دوشر سرزان مینځي. سوور بیده کیږي. لاګر مات ډوډۍ پخوي. هر یو چې صحیح ده هغه به حلقه کوئ. what your hon i badrummet. څه شي کوي هغه خپل تشناب کې. دوشر سرزان مینځي. سوور بیده کیږي. لاګر مات ډوډۍ پخوي. هر یو چې صحیح ده هغه به حلقه کوئ. دلته ویل ده what your hon i sovrummet. vad your hon i vardagsrummet. هغه څه شي کوي خپل
ناست کوټه کې تیتر په ټیوي تلویزیون ته ګوري لاګرمات ډوډۍ پخوي سوور بیده کیږي Vad gör barnen i trädgården? وای چی شي کوي بچیان باغچه کې تیتر په ټیوی تلویزیون ته ګوري لیکر بازی کوي سوور بیدیږي کوم هر یوی چې تاسو ته سم ښکاري هماغه به حلقه کوئ دا آخري صفحه ده د تاسو د کارخانګي دلته ویل ده برتا om din bostad وایي خبرې وکړئ د خپل بوستاد په هکله یعنی چې تاسو څه رقم ځوان کوئ هغه دغه صفحه کې تشریح کوئ دغه صفحه تاسو خپل مخ کې دی د یو نه داسې فکر کوئ چې تاسو دغلته یاستئ دا ټول سوالو ته باید جواب ورکړئ او خپل غږ ثبت کړئ او لیسه ته ولېږئ مثلا د دې سر نه شروع کوئ jag bor i Malmö jag bor med min familj jag flyttade 2 år sedan jag bor på 3:e våningen jag har 2 sovrum, ett vardagsrum. Jag lagar mat i köket. Andese tashriح کوي. Jag tittar på TV i vardagsrummet. Jag sover i sovrummet. Jag duschar i badrummet. Jag sitter på gården. زه کینام په باغچه کې دغسې د یو سره تاسو دغه سوالو ته جواب وایئ یعنې سوالونه یې خپله تاسو نه وایئ تنها جوابونه یې وایئ او داسې یو قصه غوندې جوړوئ او خپل معلم ته لیږئ چې تاسو چیرې ژوند کوئ چا سره ژوند کوئ څه وخت دغه کور ته تللی په کوم منزل کې ده دا کور څومره غټوالی ده د دغه کور تاسو آشپزخانه کې چی شي کوئ ناست کوټه کې چی شي کوئ خوب کوټه کې چی شي کوئ تشناب کې چی شي کوئ او خپل باغچې کې چی شي کوئ دا ټول یو ځای کې تشریح کې او خپل معلم ته ولیکئ خدای وکړي چې پوه سوي یاست بیا که هم کوم سوال یا پوښتنه تاسو ته پیښیږي تاسو کولی سئ واتساپ کې موږ سره په تماس سئ ښه ورځ ولرئ ښه وخت خدای په امان